سلامونه مې ومنئ دوستانو، هیله لرم چې روغ اوسئ. د امین میډیکل ټوټوریلز چینل ته ښه راغلاست. نن یو ځل بیا د یو نوې موضوع سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم، نو هیله لرم چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زموږ د نن ورځې موضوع ده د اوو میوو پوستکي مه بې ځایه کوئ، بلکې په ګټو یې ځان خبر کړئ. میوې د الله جل جلاله هغه نعمتونه دي چې له بې شمېره غذایي موادو څخه ډکې دي. خو ځینې داسې میوې هم شته چې نه یوازې خپله میوې بې شماره فایدې لري، بلکې د هغه پوستکي چې موږ یې یا خورو یا یې غورځوو او یا یې حیواناتو ته ورکوو هم یو شمېر خاص فایدې لري. د اووه قسمه میوو د پوستکو فایدې په لاندې ډول دي. د مالټې پوستکي. د مالټې پوستکي د دې ترڅنګ چې خوړل یې د وزن په کمولو کې رغنده رول ادا کوي، د انسان د پوستکي رنګ روښانه کوي، د قبضیت او تنفسي ناروغیو په مخنیوي کې ښه برخه لري، همدارنګه د زړه او سرطان ناروغیو په لرې کولو کې هم د پام وړ رول ادا کوي. د کیلې پوستکي. که چیرې موږ څو ځلې پرله پسې خپل غاښونو باندې د کیلې پوستکي وموښو، وبه وینو چې غاښونه مې څومره سپینوالی پیدا کوي، او همدارنګه د سوځېدو په حالت کې که پر سوځېدلي ځای باندې د کیلې پوستکی کیږدو، ورسره مو درد کمیږي او آرام احساس کوو. د هندوانې پوستکي. له دې سره چې د هندوانې پوستکي د حیواناتو لپاره غوره خوراک دی، او موږ چې کله هندوانه پیدا کړو نو ژر یې دننه برخه وخورو او پوستکي یې لرې وغورځوو. خبر نه یو چې د هندوانې پوستکي د حیواناتو د خوراک په څنګ کې د انسانانو لپاره هم د پام وړ ګټې لري. د هندوانې پوستکي هم د وزن په کمولو کې ښه رول ادا کوي، او که یې چیرې خپل بدن باندې وموښو د بدن خري به مو له منځه یوسي. او هغه خلک چې د بدن د پوستکي له وچوالي څخه سر ټکوي، که د هندوانې پوستکي خپل بدن باندې وموښي، جول به یې ورسره لوندوالی پیدا کړي، او د بدن د جلد مړه برخه به ورسره نوی ژوند پیل کړي. د انار پوستکي. د انار پوستکي د ځوانۍ، دانو او همدارنګه د بدن سوروالی او ګرمي لرې کوي، د ویښتانو د تویدلو او د سر د خانګرو په لرې کولو کې ښه ونډه لري، د زړه د ناروغیو، د حلق د التهاب، د هډوکو او غاښونو په ټینګوالي او همدارنګه د کولمو په روغوالي کې ښه رول ادا کوي. د بادرنګ پوستکي. د بادرنګ پوستکي ټوله نړۍ کې په دې پیژندل شوي چې ډیر فایبر او لږ کیلوریز لري، د قبضیت په لرې کولو، د وزن په کمولو کې لویه ونډه اخلي، او دا چې د بادرنګ پوستکي په ډیر مقدار سره ویټامین A او ویټامین K لري، نو د وینې د کلکوالي په مخنیوي کې ښه کار کوي، همدارنګه د هډوکو په مضبوطوالي کې هم ښه رول ادا کوي. نو دا و دوستانو زموږ د نن ورځې ویډیو. هیله لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. د نورو طبي معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او ویډیو لایک کړئ. تر بیا ښه چارې.